سلامونه وخت په خیر د ښه سپیکینګ کولو دپاره تر ټولو لومړنۍ خبره دا ده چې باید تاسې د انګلیش کنورسیشن زده کړئ. شاید فکر وکړئ چې دا نو اوس څه معنا که چیرته ستاسې فکر داسې وي چې د ښه سپیکینګ کولو دپاره باید تاسې د انګلیش ګریمر زده کړئ، بیا به تاسې هیڅکله نشئ کولی چې ښه سپیکینګ وکړئ. اوس باید تاسې څه وکړئ؟ تاسې اوس روانو جملو او انګلیش سپیکینګ ته اړتیا لرئ. تاسې سپیشل کنورسیشن کلاس ته اړتیا لرئ په کوم کې چې باید تاسې جملې زده کړئ، په کوم کې چې خاص تاسې باید الفاظ او هغه اسنشل ورډز زده کړئ کوم چې تاسې سره مرسته کوي چې ستاسې د انګلیش سپیکینګ سکل روان شي. تاسې باید ډېر ګریمر زده کړي وي، تاسې باید د انګلیسي ډېر اصول زده کړي وي چې تاسې سره مرسته کوي چې تاسې د انګلیش نالج بهتره شي. خو که چېرته غواړئ چې د انګلیش سپیکینګ وکړئ، که چېرته غواړئ چې په صحیح شکل سره د انګلیسي خبرې وکړئ، نو بیا تاسې د سپیشل انګلیش کنورسیشن کلاس ته اړتیا لرئ کوم چې موږ شروع کړي دي. دا کلاس د سپیشل انګلیش کنورسیشن کلاس 12 نمبر کلاس دی او په نن کلاس کې به موږ هغه جملې زده کوو کوم چې د نورو جملو په نسبت یو څه سختې جملې دي. نو څو راځو خپل درس ته تر څو وشئ کولی د انګلیش کنورسیشن کلاس په ترو خپل د انګلیش سپیکینګ سکل بهتره کړئ. لیټس گو. نو راځئ چې د کمپیوټر سکرین ته لاړ شو او هغه جملې زده کړو کومې چې موږ تاسې دپاره برابرې کړي دي. ځل بیا ښه راغلاست، ویلکم بیک. او په نن ورځ کې زموږ سره سنټنس نمبر 1 دا دی. ګورئ مخکې له دې چې موږ دغه درس شروع کړو هغه د انګلیش جملې چې ټول به حیران کړي، دې ویډیو ته موږ دغه ټایټل ورکړی دی ټام او باب د یو بل سره کنورسیشن کوي او دوی چې په کنورسیشن کې کومې الفاظ او کومې جملې استعمالوو انشاءالله چې د دې به موږ په پښتو کې معنا کوو. سو د سنټنس نمبر 1 is Are you afraid of snakes? Are you afraid of snakes? Are you afraid of snakes? ټام د باب څخه پوښتنه کوي چې Are you afraid of snakes؟ او د دې په پښتو کې مطلب او ترجمه داسې ده چې آیا ته له مارانو څخه ویریږې؟ Are you afraid of snakes؟ آیا ته له مارانو څخه ویریږې؟ په یاد ساتئ چې afraid ویریدلو ته وایي، snakes مارانو ته وایي. رایټ. Are you afraid of snakes؟ او د دې په پښتو کې هم دا مطلب دی چې آیا ته له مارانو څخه ویریږې؟ په ځواب کې باب څه ورته وایي؟ سمه ده. Yes, I am. Snakes are too dangerous. Yes, I am. Snakes are too dangerous. او د دې سنټنس په پښتو کې مطلب او ترجمه داسې ده. هو ویریږم ماران ډېر خطرناک دي. Yes, I am. هو ویریږم snakes are too dangerous. Yes, I am. Snakes are too dangerous. هو ویریږم ماران ډېر خطرناک دي. په ډیټ 12 کې زموږ سره لومړنی سنټنس او کنورسیشن دا و چې Are you afraid of snakes? Are you afraid of snakes؟ او د دې په پښتو کې هم دا مطلب دی چې آیا ته له مارانو څخه ویریږې؟ Yes, I am. Snakes are too dangerous. هو ویریږم ماران ډېر خطرناک دي. ګورئ په دې کې تاسې اوس ډېرې جملې جوړولی شئ. تاسې د سنیک پر ځای د بلې حشرې نوم اخیستلی شئ. فار ایگزامپل زه تاسو ته وایم چې Are you afraid of crickets؟ آیا تاسو د کرړو څخه ویریږئ؟ رایټ. فار ایگزامپل یو بل مثال لګه Are you afraid of dogs؟ Are you afraid of dogs؟ آیا د سپو څخه ویریږئ؟ سمه ده. په دې کې تاسو اوس ډېرې جملې جوړولی شئ. اوس په دې سنټنس کې چې هغه اهم او ضروري ورډ دی او هغه نوی ورډ دی کوم چې تاسو لومړي ځل ورسره مخامخ کیږئ هغه afraid. afraid مین ویریدل. مثلا له مارانو ویریدل، له سپو ویریدل، که له هر څه څخه موږ ویریږو نو د هغې دپاره په انګلیسي کې ورډ دی afraid. رایټ. او dangerous مین خطرناک. رایټ. snakes تاسو ته پته ده چې مارانو ته وایي. نو Are you afraid of snakes؟ په ځواب کې دا ورته وایي چې Yes, I am. Snakes are too dangerous. ماران ډېر خطرناک دي. رایټ. afraid مین ویریدل، dangerous مین خطرناک. رایټ. snakes مارانو ته وایي. ورپسې راځو نیکسټ سنټنس ته چې نیکسټ سنټنس زموږ سره دا دی What else are you afraid of؟ What else are you afraid of؟ او د دې سنټنس په پښتو کې مطلب ته نور له څه شي څخه ویریږي. یعنې ټام د باب څخه پوښتنه وکړله چې Are you afraid of snakes؟ آیا ته له مارانو څخه ویریږې؟ باب په ځواب کې ورته وویل چې Yes, I am. Snakes are too dangerous. هو ویریږم ماران ډېر زیات خطرناک دي. اوس ټام د باب څخه یوه بله پوښتنه کوي چې What else are you afraid of؟ What else are you afraid of؟ ته نور له څه شي څخه ویریږې؟ یعنې یو خو له مارانو څخه ویریږې، بل له څه شي څخه ویریږې؟ په ځواب کې باب ورته وایي چې I am afraid of stray dogs. I am afraid of stray dogs. او د دې سنټنس په پښتو کې مطلب زه له کوڅه ډبو سپو څخه ویریږم. I am afraid of stray dogs. زه له کوڅه ډبو سپو څخه ویریږم.
په تیر سنټنس کې موږ دا زده کړل چې afraid means ویریدل رایټ. او stray dogs موږ دا هم زده کړل چې stray dogs څه ته وایي. دلته زموږ ټول هدف او مقصد سنټنسز دی رایټ. نو تاسو به په دې سوچ او فکر نه کوئ چې کوڅه ډب سپي ولې په جملو کې راغلی دي یا ولې کوڅه ډب سپي موږ زده کوو. سمه ده، دې ته خو موږ هېڅ اړتیا نه لرو په انګلیش کنورسیشن کې. نو اوس دا په جملو کې راغلی دي، باید تاسو یې زده کړئ. که موږ په دې جمله کې وویل چې what else are you afraid of، د نور له څه شي څخه ویرېږي، باب ورته وایي چې I am afraid of stray dogs، زه له کوڅه ډبو سپو څخه ویرېږم. stray dogs mean کوڅه ډب سپي. afraid موږ په تیر ورډ کې زده کړو چې ویرېدلو ته وایي رایټ. what else are you afraid of، د نور له څه شي څخه ویرېږي، دا سنټنس مو هم زده کړل. ګورئ موږ یو سنټنس څو ځلې تکراروو، موږ یو سنټنس څو ځلې وایو تر څو تاسې ښه په ذهن کې ونښلي. او کله چې هم له دې ویډیو څخه وځئ او دا ویډیو پای ته رسوئ، انشاءالله چې ستاسې په مغز کې به له دې ویډیو څخه 50% سنټنسز نښتي وي. سمه ده، نو زړه به نه خفه کوئ، موږ یو سنټنس څو ځلې وایو تر څو مو په ذهن کې ثبت شي. سمه ده. نیکسټ سنټنس زموږ سره really why are you afraid of stray dogs. really why are you afraid of stray dogs. او د دې سنټنس په پښتو کې مطلب رښتیا له کوڅه ډبو سپو څخه ولې ویرېږې. really why are you afraid of stray dogs. ټام د باب څخه پوښتنه وکړله چې what else are you afraid of، ته نور له څه شي څخه ویرېږې. باب په ځواب کې ورته وویل چې I am afraid of stray dogs، زه د کوڅه ډبو سپو څخه ویرېږم. اوس ټام بیا ورځنې پوښتنه کوي چې really رښتیا why are you afraid of stray dogs، د کوڅه ډبو سپو څخه ولې ویرېږې، باید ته له زمرو څخه وویرېږې. په ځواب کې باب څه ورته وایي because stray dogs are usually crazy. because stray dogs are usually crazy، ځکه چې کوڅه ډب سپي زیاتره لیونیان دي. because stray dogs are usually crazy، ځکه چې کوڅه ډب سپي زیاتره لیونیان دي. سمه ده. نو ټام د باب څخه پوښتنه وکړله چې really why are you afraid of stray dogs. په ځواب کې باب ورته وویل چې because stray dogs are usually crazy. because stray dogs are usually crazy، ځکه چې کوڅه ډب سپي یو څه لیونیان دي، ځکه له کوڅه ډبو سپو څخه ویرېږم. سمه ده. په دې کې crazy mean لیونیانو ته وایي. سمه ده، crazy لیونی یا لیونیان. سمه ده. نو دا سنټنس موږ تر اوسه پورې زده کړل. اوس راځو بل سنټنس ته، ورته وایي چې why are you so happy. why are you so happy. ټام د باب څخه پوښتنه کوي چې ولې نن ډېر خوشحاله یې. why are you so happy. که چېرته له تا څخه څوک پوښتنه وکړي چې why are you so happy، ته ولې دومره خوشحاله یې، پوهېږې په ځواب کې به ته څه ورته وایې. په ځواب کې ته کولی شې دا سنټنس هغه ته وایي چې I got good news today. I got good news today. او د دې سنټنس په پښتو کې مطلب نن مې یو ښه خبر ترلاسه کړ. مثلا له تا څخه څوک پوښتنه وکړي چې why are you so happy، ته نن ولې ډېر خوشحاله یې، ته ورته وایي I got good news today، ما نن یو ښه خبر ترلاسه کړ ځکه خوشحاله یم. سمه ده. نو دلته په دې سنټنس کې نیوز څه ته وایي، خبر ته هم وایي او خبرونو ته هم وایي. مثلا تاسې که خبرونه په ټي وي کې لیدلي وي، په لاندې بار کې ورسره لیکي چې نیوز خبرونو ته هم وایي او خبر ته هم وایي. سمه ده. اوس دلته نیوز خبر ته وایي I got good news today، ما نن خبر ترلاسه کړ. سمه ده. نیکسټ سنټنس ته راځو چې نیکسټ سنټنس زموږ سره دا دی why are you laughing. why are you laughing. څه فکر کوئ چې د دې سنټنس په څه مطلب وي. د دې سنټنس دا مطلب دی چې ولې خاندې. why are you laughing، ولې خاندې رایټ. باب ورته وایي چې I heard a funny joke. I heard a funny joke. I heard a funny joke، ځکه خاندم چې یو خندونکې ټوکه مې واورېدله. مثلا تاسې یو خپل ملګري ته وایي چې why are you laughing، ته ولې خاندې، هغه تا ته وایي چې I heard a funny joke، ما یو خندونکې ټوکه واورېدله ځکه خاندم. سمه ده. که له ما څخه یو څوک پوښتنه وکړي چې why are you laughing، زه همدا سنټنس ورته وایم چې I heard a funny joke رایټ. نو دلته په دې سنټنس کې joke وایي ټوکې ته. joke په انګلیسي کې ټوکې ته وایي. سمه ده. ورپسې راځو نیکسټ سنټنس ته why are you not eating. why are you not eating، ولې خوراک نه کوې. why are you not eating، ولې خوراک نه کوې. مثلا یو کس دی په یو ځای کې خیرات دی، هلته تللی دی او هغه خوراک نه کوي، تاسو هغه ته وایئ چې why are you not eating، ولې خوراک نه کوې. هغه تا ته په ځواب کې وایي چې I don't feel hungry. I don't feel hungry. د دې سنټنس مطلب زه وږی نه یم. why are you not eating، ته ولې خوراک نه کوې. مثلا تاسو یو ملګری دی خیرات ته تللی دی، هغوی هلته ډوډۍ نه خوري، تاسو هغه ته وایئ چې why are you not eating، هغه تا ته په ځواب کې وایي چې I don't feel hungry. I don't feel hungry، زه وږی نه یم.
پام کوئ چې دا چېرته دا سنټینس په داسې یو ځای کې ونه وایئ چې چېرته ډوډۍ وي او تاسو هغوی ته وایئ چې I don't feel hungry، زه وږی نه یم، بیا به وروسته پښیمانه یاست چې ولې مو دا سنټینس وویل. په خاصو ځایونو کې پریکټس پې کوئ، داسې نه چې یو څوک یې درڅخه واوري. I don't feel hungry په دې سنټینس او په دې پاسنۍ سنټینس کې hungry means وږي ته وایي. سمه ده؟ hungry means وږي ته وایي. Why are you not eating؟ I don't feel hungry. hungry وایي وږي ته. ورپسې سنټینس زموږ سره Why are you leaving early؟ Why are you leaving early؟ ولې وختي ځې؟ Why are you leaving early؟ ولې وختي ځې؟ For example ته د خپل ملګري ته وایې چې Why are you leaving early؟ هغه تا ته وایي چې I have a meeting. I have a meeting. د دې سنټینس په پښتو کې مطلب زه یو میټینګ یا ملاقات لرم. میټینګ وایي ملاقات ته. رایټ؟ Why are you leaving early؟ I have a meeting. ورې تاسو فکر وکړئ دا هغه سنټینسز دي چې موږ ورسره په ورځني ژوند کې ډېر زیات مخامخ کیږو. موږ هغه سنټینس په دې سیریز کې راجمع کړي دي کوم چې ډېر اهم او ضروري دي تاسو دپاره. دا سنټینس د هغه د چا دپاره ډېر اهم او ضروري دي څوک چې غواړي په لنډ وخت کې د انګلیش سپیکینګ سکل زده کړي، څوک چې غواړي په لنډ وخت کې د امریکنز او د نور د انګلیش پیپل په رقم خبرې وکړي. سمه ده؟ نو Why are you leaving early؟ ولې وختي ځې؟ دا ورته وایي چې I have a meeting. زه ملاقات لرم. په دې سنټینس کې چې Why are you leaving early او په دې سنټینس کې چې I have a meeting، په دې دواړو سنټینس کې ورډ، نمبر او هغه اصل ورډ چې دی دا دی. رایټ؟ لیوینګ. لیوینګ وایي تلل یا پرېښودل. لکه موږ چې څنګه په جمله کې زده کړل چې Why are you leaving early؟ ولې وختي ځې؟ هغه ورته ویل چې I have a meeting. رایټ؟ زه ملاقات لرم. لیوینګ تللو ته وایي یا پرېښودلو ته وایي. نیکسټ سنټینس ته راځو. Do you like mountains؟ Do you like mountains؟ Do you like mountains؟ آیا ستا غرونه خوښیږي؟ Do you like mountains؟ آیا ستا غرونه خوښیږي؟ مثلا د ښار څخه یو څوک کلي طرف ته تللی دی او هلته له هغه څخه څوک پوښتنه کوي چې Do you like mountains؟ Do you like mountains؟ آیا ستا غرونه خوښیږي؟ هغه ورته وایي چې Yes I like mountains. Yes I like mountains. هو زما غرونه خوښیږي. Yes I like mountains. په دې سنټینس کې mountains څه ته وایي؟ غرونو ته وایي. رایټ؟ mountains په انګلیسي کې غرونه ته وایي. MOUNTAINS. mountains په انګلیسي کې غرونو ته وایي. رایټ؟ د mountains په ځای تاسو بل شی هم ویلی شئ. سمه ده؟ نو اوس دلته Do you like mountains؟ آیا ستا غرونه خوښیږي؟ په ځواب کې ورته وایي چې Yes I like mountains. What is your favorite flower؟ What is your favorite flower؟ ستا د خوښې ګل کوم دی؟ What is your favorite flower؟ ستا د خوښې ګل کوم دی؟ باب په جواب کې ورته وایي چې My favorite flower is rose. My favorite flower is rose. د دې سنټینس په پښتو کې مطلب دی چې زما د خوښې ګل ګلاب دی. رایټ؟ زما د خوښې ګل ګلاب دی. My favorite flower is rose. My favorite flower is rose. ګورئ rose ROSE دا روز نه تلفظ کیږي. روز په اخر کې چې دغه کومه SE تاسو وینئ دا د زد په رقم دی. روز. رایټ؟ My favorite flower is rose. زما د خوښې ګل ګلاب دی. رایټ؟ روز وایي څه ته؟ ګلاب ته وایي. نو په دې سلایډ کې What is your favorite flower؟ ستا د خوښې ګل کوم دی؟ My favorite flower is rose. زما د خوښې ګل ګلاب دی. موږ دغه دوه سنټینس زده کړل او ورپسې مو دغه ورډ زده کړل. رایټ؟ May I smoke here؟ May I smoke here؟ د دې سنټینس په پښتو کې مطلب کولی شم دلته سګرټ وڅکوم. مثلا تاسې په یو اویل پمپ کې یاست او تاسې له یو چا څخه اجازه اخلئ چې May I smoke here؟ May I smoke here؟ آیا کولی شم چې دلته سګرټ وڅکوم؟ په ځواب کې ورته وایي چې No you may not. Smoking is forbidden here. No you may not. Smoking is forbidden here. او د دې سنټینس په پښتو کې مطلب نشي کولی سګرټ څکول منع دي. May I smoke here؟ آیا کولی شم چې دلته سګرټ وڅکوم؟ No you may not. Smoking is forbidden here. ته نشي کولی دلته سګرټ څکول منع دي. رایټ؟ نو په لومړنۍ سنټینس کې تاسې May I وینئ چې دا موږ د پرمیشن دپاره هم استعمالوو، یعنې د اجازت دپاره هم استعمالوو. او بل دا چې موږ په دې باندې یو شارټ ویډیو جوړه کړې ده چې May and might څه ډول وربونه دي، د څه دپاره موږ استعمالوو. البته په هغې ویډیو کې موږ دا زده کړي دي چې موږ May and might د فیوچر پاسیبلیټیز دپاره استعمالوو، یعنې په راتلونکي کې چې کوم امکانات دي د هغې دپاره موږ May and might استعمالوو. خو موږ دا د پرمیشن دپاره هم استعمالوو چې کله مثلا له یو چا څخه د یو شي اجازت اخلو چې May I smoke here؟ کولی شم دلته سګرټ وڅکوم. رایټ؟ په ځواب کې باب ورته وایي چې No you may not. Smoking is forbidden here. ته نشي کولی دلته سګرټ څکول منع دي. په دې سنټینس کې forbidden وایي منع یا ناروا. رایټ؟ ورپسې سنټینس زموږ سره Do you like your job؟ Do you like your job؟ د دې سنټینس په پښتو کې مطلب آیا خپله دنده خوښوې؟ رایټ؟ Do you like your job؟ آیا خپله دنده خوښوې؟ په ځواب کې باب څه ورته وایي چې Yes I really like it.
Yes, I really like it. هو ډیره مې خوښیږي. مثلا له تاسو څخه څوک پوښتنه وکړي چې do you like your job؟ ته په جواب کې ورته وایي چې yes, I really like it. هو خوښیږي مې رایټ. په دې دواړو سنټنسز کې really وایي رښتیا یا حقیقي ته رایټ. لکه موږ چې څنګه په سنټنس کې زده کړل چې یا I really like it هو ډیره مې خوښیږي یعنې خپله وظیفه مې ډیره زیاته خوښیږي. yes, I really like it right. then I help you. Can I help you؟ زه در سره مرسته کولی شم. Can I help you؟ مثلا یو کس سره ډیر زیات دروند بار دی او هغوی ته تاسو وایئ چې Can I help you؟ زه در سره مرسته کولی شم. ځواب یې دا دی چې No thanks. No thanks نه مننه. Can I help you؟ No thanks right. د دې دواړو سنټنس مین Can I help you مین زه در سره مرسته کولی شم. No thanks نه مننه. نو help څه ته وایي؟ مرستې ته وایي. لکه څنګه چې موږ په سنټنس کې استعمال کړو چې Can I help you؟ زه در سره مرسته کولی شم. هغه په ځواب کې ورته ویل چې نو تینکس نه مننه. سمه ده. ورپسې سنټنس زموږ سره What's your profession؟ What's your profession؟ او د دې سنټنس په پښتو کې مطلب ستا مسلک څه شی دی؟ ستا مسلک څه دی؟ پروفیشن وایي مسلک ته. مثلا مسلک کار ستا کسب څه شی دی رایټ. دا ورته وایي چې I am a doctor. I am a doctor. زه یو ډاکټر یم. او په دې سلایډ کې هغه اهم او ضروري ورډ او سخت ورډ چې کوم دی پروفیشن وایي مسلک یا کسب ته رایټ. پروفیشن مسلک یا کسب ته وایي. لکه موږ چې په سنټنس کې زده کړو What's your profession؟ ستا مسلک څه شی دی؟ I am a doctor. زه یو ډاکټر یم. ورپسې سنټنس زموږ سره Is it far from here؟ Is it far from here؟ آیا له دې ځایه لرې دی؟ مثلا تاسې د خپل ملګري سره یو چېرته روان یاست هغه ته هغه ځای معلوم دی. مثلا تاسې پارک ته ځئ او پارک هغه ته معلوم دی تاسو ته نه دی معلوم چې آیا له دې ځای څخه لرې دی او که نږدې دی. نو تاسې بیا په هغه ځای کې له هغوی څخه داسې پوښتنه په انګلیسي کې کولی شئ چې Is it far from here؟ Is it far from here؟ آیا له دې ځایه لرې دی؟ Yes, it is very far. Yes, it is very far. هو ډېر لرې دی. far وایي لرې ته. Yes, it is very far from here. هو ډېر لرې دی. سمه ده. What's over there؟ هاغلته څه دي؟ What's over there؟ هاغلته څه دي؟ I don't know. I don't see it. I don't know. I don't see it. نه پوهېږم ما ته نه ښکاري. تاسې دا سنټنس په انګلیسي کې وایئ چې ما ته نه ښکاري. نو تاسې بیا ویلی شئ چې I don't see it. I don't see it. ما ته نه ښکاري رایټ. نو دلته over there mean هاغلته. مثلا هاغلته یو څیز ایښی دی موږ نه پوهېږو چې هلته څه دی. زه له تا څخه پوښتنه کوم چې What's over there؟ What's over there؟ ته ما ته وایې چې I don't know. I don't see it. زه نه پوهېږم چې هلته څه دي زه یې نه وینم. over there mean هاغلته رایټ. over there mean هاغلته. ورپسې سنټنس زموږ سره What's on the desk؟ What's on the desk رایټ. پر میز څه دي؟ What's on the desk؟ پر میز څه دي؟ Some books and pens. Some books and pens. او څه کتابونه او قلمونه دي. Some books and pens. او څه کتابونه او قلمونه دي. desk او table ترمنځ فرق څه دی؟ What is the difference between desk and table right؟ د desk او table ترمنځ فرق دا دی چې desk دفتري میز ته وایي او table دغه ساده میزونه چې کوم زموږ تاسو په کورونو کې دي دې ته table وایي او desk دفتري میز ته وایي. سمه ده. فکر کوم دا زموږ اخیری سنټنس دی. Why did he run away؟ Why did he run away؟ د دې سنټنس په پښتو کې مطلب هغه څه له وتښتېد. Why did he run away؟ هغه څه له وتښتېد. Because he killed a person. Because he killed a person. ځکه چې هغه یو کس ووژل right. Why did he run away؟ هغه څه له وتښتېد. Because he killed a person. ځکه چې هغه یو کس وژلی و. away mean تښتېدل. نو ګرانو کتونکو دا و زموږ او تاسې د سپیشل انګلیش کنورسیشن کلاس ډے 12 کلاس و. سمه ده. دا زموږ او تاسې د انګلیش کنورسیشن کلاس 12 نمبر کلاس و. که چېرته غواړئ زموږ د روزانه ویډیوګانو څخه برخمن شئ نو د روزانه ویډیو دپاره چینل سبسکرایب کړئ. که کومه پوښتنه پیشنهاد در سره وي نو په کمنټ کې یې ولیکئ. انشاءالله چې زه به هڅه کوم چې ستاسې پوښتنې ځواب کړم. که چېرته مې ویډیو خوښه شوې وي لایک یې کړئ. د خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ تر څو هغوی هم وشي کولی چې له دې فري کلاسونو څخه خبر شي او ستاسې له وجې هغوی هم د انګلیش کنورسیشن سپیکینګ زده کړي تر څو په راتلونکي کې ستاسې سره د انګلیش کنورسیشن کوي. See you soon. Goodbye.